یهودیانو بیا دا پروپاګاندا شروع کړه او منافقانو دا پروپاګاندا شروع کړه چې دا محمد صلی الله علیه وسلم کې پیغمبر وې نو د شکست نه خوړلې. نو الله تعالی دا غي جواب ورکړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو الله تعالی مدد د ابتدا نه کړو او دا د پیغمبر د وجه نه دا شکست نه راغلی. دا خو د پیغمبر ملګری دي، دا غي تربیت مقصود دی، دا غي نه کله کمزوري وکيږي. دا یو ابتدایي ورکوټه غونډه مرحله ده، د دې نه پس لوی لوی مرحله را روان دي. دا لوی مرحلو د تیارولو د پاره څه غمونه ګټل، څه سخت برداشت کول، څه تکلیفونه برداشت کول، دا ضروری دي. په دې کې د الله تعالی حکمتونه دي. یا ایها الذین آمنوا یا کسانو چې ایمان راوړی ان تطیعوا الذین کفروا کتاسو تابعداري وکړه کسانو چې کافران دي، يردوکم دی به واپس کی تاسو علی عقابکم په خپل پوند باندې. دا سره چې واپس کیږي نه پوند دا مونږ چې په اسکول کې وو دا ډریل پیریډ به راته غستنه وې دا اباوټ ټن کوي نو په دې پوند تاویږي. نو علی عقابکم په دې پوند تاویږي خلک، علی عقابکم په دې پوند باندې مم واپس کی فتنقلبوا پاغه زه برا واپس راو ګرځي یو ټن بواله فتنقلبوا خاسرین او مگر دے تابانیانو. بل اللہ مولاکم بلکہ اللہ تعالیٰ استاسو مددگار دے وهو خیر الناصرین و اللہ تعالیٰ غور مدد کون کے دے. سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب مونږ بواچو په کسونو د کافرانو کې الرعب استاسو د ایمان دا روب استاسو روب پکې واچو. خو ته په میدان توزی زکه چې بما اشرکو بالله زکه دې شرک کړی دا الله تعالی سره ما دا وسلم منزل به سلطانا چې الله تعالی په غیب باندې دلیل نه را لګلې و ما واهم النار او زید دې جهنم دې و بئس مثوى الظالمین او دا ډیر ناکار زید او سیدو دې ظالمانو لپاره. ولقد صدقكم الله وعده اذ تحصونهم باذنه. بیا دا اعتراض پیدا شو چې الله تعالی خو وعده کړو چې زما مدد کوم، الله وي مخبل وعده پوره کړل خو تا خپل وعده پوره نه کړل. ولقد صدقكم الله وعده وبشکر اشتنی کړي والله تعالی استاسو خپل وعده اذ تحسونهم چې کله تاسو دی وجل باذنه د الله تعالی په حکم. د الله تعالی حکم یوازې دا نه دی چې کلمې ته راوبل، د الله تعالی حکم دام دی چې وجنه تحسونهم باذنه دا وجل د چا په اجازه دي، دا در چا حکم دی، دام د الله تعالی حکم دی. دې په کې دا نه مني، نیم قران مني نیم هم نه مني، خو څه وشو ټکی به کې مني. حس يحس معنا ابطل حسه چې سړی مړ کې نو حس پکې ختم شي کنه. نو تحسونهم حسم ولا ختماو وجلم چې حس پکې ختم شي. دلته چې څومره الله تعالی مدد کو دومره نه تا ته ما یو مدد څه دی، یو خدا را چې الله تعالی د معافي وکړ، دومره غلطیم ده نه وشو بیا د الله تعالی معافي وکړه. دویم دا چې دا د لوټ مار نه الله تعالی بچ کړی، د مدینه د لوټلو نه بچ کړی. او دریمه خبره ده نه چې يهوديان او منافقان هم په دغه موقع غلطه وو. دا منافقان خو تاسو دشمنانو د په مدینه کې چې پاتې شو، خو چې څنګه شکست خوړلې او فورا دغه درې سو منافقان هم راغلي بیا بناغي سره جګړه وي او دې طرف ته د مدینه يهوديان هم در باندې راغلي وي، بیا څه پاتې وو. والله تعالی غ يهوديان هم په خپل ځړ اند کړه کړو، دغه منافقان هم په خپل ځړ اند کړه کړو او دغه کافران چې د مکې نه راغلي دام لاند کړه واپس لاړ او الته تبیا په لار کې چرته کې په ذهن کې رااله چې الله کله سم چلو شمږه خو مدینه لوټ نه کړه ورال. نو عقل د اوسه پورې په پوندو کې دا د الله تعالی مدد نه دا مطلب شو. حتی اذا فشلتم تر دې چې تاسو کمزوري ښکارا کړه. فشلتم فشل خو بوزدلې ته وایي، خو موږ د ادب د وجه نه د کمزوري ټکی وایو. حتی اذا فشلتم تر دې چې تاسو کمزوري ښکارا کړه، د زړه کمزوري ښکارا کړه. وتنازعتم فی الامر یو اختلافم یو بل سره وکړه په حکم د پیغمبر کې. وعصیتم او نافرمانی مو وکړه. اختلاف وشو، خو د اختلاف په نتیجه کې بیا نافرمانی مو شو چې الله تعالی نبی علیہ السلام مرا کوزي کو تاسو را کوش دا. وعصیتم او نافرمانی مو وکړه من بعد ما اراکم ما تحبون، پس دا نه چې الله تعالی تاسو ته خدا غشي چې تاسو ډیر زیات خو چا څه ده فتح. موږ به دا ترجمه وکړو چې مال نه غنیمت نه نسو فتح. نو د فتح په مندلو باندې تاسو د پیغمبر خبره پرې خو ولې د فتح په مندو د پیغمبر خبره پرې خودل جایز دي. منکم من یرید الدنیا، پتا شو کې ځنه داسې چې دنیا یې غوښته. تفسیر قرطبی د دنیا مطلب دلته غنیمت ده. منکم من یرید الدنیا، پتا شو کې ځنه هغه چې دنیا یې غوښته. او منکم من یرید الاخره، او پتا شو کې ځنه هغه چې آخرت یې غوښته. ثم صرفکم عنهم، بیا الله تعالی تاسو واړولې دا غوینا. اول خبر دلته عبد الله بن مسعود وی ما شعرنا، قرطبی وی
ما شعرنا ان احدا من اصحاب النبي صلی الله علیه وسلم يريد الدنيا وعرضها. زما دا خیال نه و چې د پیغمبر علیه السلام په صحابو کې و یو تړی داسې چې دنیا او د دنیا سامان بغواړي. حتی کان یوم احد، تر دې چې د احد ورځ او دا آیت نازل شو، ما ته پته ولګېده چې خیر دی دلته هم داسې خلک شته چې دنیا غواړي، او که ته وایې چې دا پکې نشته نو ما ته بیا د قرآن آیات نه منې. د ابن تیمیه خبره راته یاده ده چې قدر به د صحابي کې او لاړې به مرتد به شي. حاجی مرتد به ځکه د آیات نه به انکار وکړي. آیات وی منکم من یرید الدنیا پکې شته او ته وایې نشته پکې، نو تا خو د آیات نه انکار وکړو، آیات نه انکار وکړو نو لاړې مرتد شو. ثم صرفکم عنهم، بیا الله تعالی تاسو واړولې د هغوی نه. اول تاسو د هغوی په دې سټونو مسلط کړي وې وژلم، خو چې کله تاسو دا کار وکړو نو بیا یې نه تاسو راواړولې او هغوی در باندې را شروع. ثم صرفکم، بیا واړولې تاسو عنهم د دوی د دې وجلو نه، او لیبتلیکم چې تاسو ازمی، ولقد عفا عنکم، او یقینا معافي درته کړې ده. نو دغه خبره کوي یاره جی وایي چې الله تعالی وایي چې معافي ورته کړې، ته یې ولې وایې؟ نو دا خو بیا پکاره چې موږ په دې قرآن کې هم نه وایو الله تعالی ورته معافي کړې ده. که تاسو په تراویح کې دا آیتونه وایې که نه، په دوره تفسیر کې وایې که نه، نو بیا ولې وایې؟ دا تفسیرونو کې خلک لیکي که نه؟ نو دا خبره خو ده. نو بیا په دې حدیثو کې ولې راغلي دي، بیا په دې تاریخ کې ولې راغلي دي؟ الله تعالی ورته معافي کړې ده نو ته یې ولې وایې؟ نو ما دا خو الله تعالی دغه دې ویلي دي، د دې نه لرې کړو، د قرآن نه لرې کړو، د بخاري نه لرې کړو، حاجی د دې تفسیرونه دا خبرې لرې کړو. دا مه وایې که نه دا آیاتونه. حتی اذا فشلتم به لکه په تراویح کې نه وایې، ځکه چې ولقد عفا عنکم الله تعالی معافي کړې ده. فشلتم ټکی به ترې لرې کوئ که نه، نو تاسو یې وایې. والله ذو فضل على المؤمنين، او الله تعالی د لوی فضل خاوند دی په ایماندارو باندې. اذ تسعدون، چې کله تاسو تیز روان وئ، ولا تلوون على احد، او شاتم نه کتل، ولا تلوون او نه راکږېدئ على احد یو تن ته، او والرسول یدعوکم، او پیغمبر درته آواز کو، فی اخراکم درستو طرف نه. تاسو روان وئ مخکې پیغمبر درته وی الی عباد الله، او تاسو دې خوا نه کتل. دا د ولقد عفا عنکم نه رستو وي که مخکې؟ نو بیا دا خبره خو عفا عنکم نه رستو راله. ولقد عفا عنکم ویلې بیا وی اذ تصعدون ولا تلوون. نو دا مطلب شو چې حقایق بدل شو. کله دې معنا دا شو چې په دې د آخرت کې سزا نه درکوي. د عفا عنکم معنا دا ده چې د دې په نتیجه کې د آخرت سزا نه درکوي. دا معنا چې په دنیا کې تاریخ بدل شو چې سوه خو. نو دا د ولقد عفا عنکم نه بعد وی اذ تصعدون کنه. اذ تصعدون، اسعد يسعد، اسعاد څه ته ویل کېږي؟ تیز. یبالغون، تبالغون فی الذهاب، تیز روان وي. دا خو هغوی په باره کې قرآن داسې وایي چې ما او تا ویل نه خدای خبر چې غرونه به م پناه کړي وی، د ځان خبره نه کوو، خو قرآن بیانوو ځکه دا خبرې کوو. داسې نه وایو چې ګینې موږ نران یو او دوی نه کمزوري وشوه. دا زموږ او د هغې سره مقابله نه ده، خو خبره دا چې الله تعالی په هغې تبصره کوي، موږ د هغې تذکره کوو، د هغې باندې ځان پوهیو، دا وایو. داسې نه چې ګینې موږ نران وي، موږ چې وی نو چې موږ خدای خبر دا ته وایي چې څومره روړي به مستلي وي. حاجي کم نر به داسې و چې هغه هلته وی نو هغه به داسې څه غټ کمال کړی. دا مطلب نه دی چې زمونږ په مقابله ده. خبره دا نه ده، خبره دا ده چې الله تعالی د هغې په باره کې یو تبصره کوي، او هغه تبصره صحیح ویل پکار. دا زما او ستا تبصره نه ده، دا نه د پیغمبر تبصره ده، دا د الله تعالی تبصره ده. ما نه ده کړې، تا نه ده کړې، مولانا مودودي نه ده کړې. دا تبصره د الله تعالی ده. نو د الله تعالی تبصره وایه، په هغې عقیده ساته. دومره دی په دې نه پوهېږي، څه دی نه په دې مزغو کې. د دې مزغو نه هسې یو د کباړخانې یو کباړخانه ته جوړه، هر څه پکې داسې ګډوډ پراته دي، هېڅ ترتیب پکې نشته. نو د دماغ نه د کباړخانه ولې جوړه کړې ده؟ ترتیب پکې لږ ورکړه که نه. په خبره ځان پوهېږه چې کومه خبره د الله پاک ده، کومه خبره د بني آدم ده. نو دا خو د الله تعالی خبرې دی داسې بیانوي لکه دا چې د بني آدمو خبرې. دا مطلب شو. والرسول يدعوكم، او پیغمبر تاسو ته آواز کو، فی اخراکم، په هغه کسانو کې چې د پیغمبر سره رستو. د پیغمبر سره 11-12 کسانو، او هغه وخت کې نبی علیہ السلام آواز کو الی عباد الله. فی اخراکم معنا په هغه کسانو کې او پیغمبر چې کوم تاسو نه رستو پاتې وو، هغه نه وتلی په میدان کې وو، پیغمبر د میدان نه وتلی، او دا 12 کسان چې سره پاتې وو دا په میدان کې وو. نو تاسو ته آوازونه کول چې والرسول يدعوكم، دا ته وی الی عباد الله، د خدای بندگانو د ما خوا راځي، زه دلته یم. دا
نو تاسو داسې ونه کړه فاصابکم غما بغم الله تعالی ورسو تاسو ته سخت غم او سخت تکلیف غما بغم معنا څه د غم شدید فاصابکم غما بغم دا معنا هم ټیک ده او دا معنا هم ټیک ده چې تاسو ته الله تعالی غم ورسو بغم اصبتم رسول الله بالعصيان تاسو پیغمبر ته تکلیف ورسو خبره مونږ نه منله دا مطلب شو لکي لا تحزنوا على ما فاتكم دې د پاره چې تاسو آینده د پاره غمجن نشئ په هغه فتح باندې چې تاسو نه فوت شوه لکي لا تحزنوا چې تاسو غمجن نشئ على ما په هغه کامیابۍ او فتح باندې فاتکم چې تاسو نه لاړه ولا ما اصابکم او نه غمجن شئ په هغه مصیبت چې تاسو ته ورسېده ځکه دا تاسو د خپل لاس د لاسه ورسېده والله خبير بما تعملون والله تعالی خبردار دی تاسو د عملونه ثم انزل عليكم دا تفسیر قرطبی وی دی آیتونو ته سوچ کې وکنه وی والفاظ الآیه تقتضي التوبیخ لهم آیتونو کې دی ته لګ رټنه دا د آیتونو نه پته لګي چې دی ته لګ رټنه ور کوي نو آیت ولا ور کوي کنه مونږ ولا نه ور کوو نو دې په دې نه دی پویا کبال خانه والا په دې نه دی پویا چې پکې سدي خو بس خبره د آیت او دی ویره زماره طرف نه ورشه خبره خانه دا ستا خبره ده الله تعالی خبره دا مطلب شو ثم انزل عليكم من بعد الغم امنه بیا د احد په میدان کې پر صحابه کرام باندې لغونه خوب راغی خوب سره سړی غ ذهن بالکل تازه شي بالکل دوباره شي نو دا د الله تعالی طرف نه رحمت او اطمینان ثم انزل عليكم بیا راولېږه الله تعالی پتا سبحانه من بعد الغم د غم نه پس امنه اطمینان نعاسا چې پر کالی وا یغشا طائفه منکم چې خرشي او په یو ډله کې پتا سبحانه او طائفه یو بل ډلم د غلطوا منافقانو د منافقانو په کې سبس شامل همیشه د پاره د منافقانو خو طریقه دار جاسوسي د پاره یو خابل خوازی راځي ها ارچا په مجلس کې داسې خلک کی جاسوسي د پاره راغلي چې سوي ته ورګه چې وګو تکیری چې سوي دا وطائفه او بل ډلوا قد اهمتهم انفسهم چې هغه په خپل غمونو کې پراته قد اهمتهم ډیر زیات ضروري ښکاري دا غیته انفسهم خپل ځانونه په ځان ډیر زیات مینو یظنون بالله ګمانونه کول په الله تعالی باندې غیر الحق نه هغه ګمانونه ظن الجاهلیت د جاهلیت ګمانونه چې د پیغمبر سره واست وجنیم اشه مرګ لري واستیم په پیغمبر د څه ګمان کول دا په الله تعالی د څه بد ګمان کول دي په پیغمبر بد ګمان کول دا شدي لکه په الله تعالی باندې بد ګمان کول نه ځکه الله تعالی وی چې یظنون بالله ورنوی پیغمبر د سره واست اسی وی راته وی چې مدد بکیږي اورالو دلته بے ځای اسم لکو یقولون دیبوی هل لنا من الامر شيء ولستزموا د پاره د فتح او د مدد نس شي هغه مدد او فتح څه شو ا کامیابی څه شو او د الله تعالی مدد چرته لاړه دا څه دی دا معتب بن قشير یو منافق دا باغ دا خبرې کول قل ورتوایا ان الامر كله لله اختیارات خطول د الله تعالی دی يخفون في انفسهم پټي په خپل ژوندونو کې ما خبر لا يبدون لك ته نه ښکارا کوي داخل په خلی خبره پټي پټ کې نور دي یقولون دی وای لو كان لنا من الامر شيء کزمون د پاره کامیابی او فتح وې د الله تعالی طرفنا نو ما قتلنا هنا من بدل تنوي وجلی شوی او داخل الله تعالی ویلی او پیغمبر ویلی چې فتح ملایويږي نو دی وی نعوذ بالله من ذلک د پیغمبر مو ته غلطه خبره کړې و د مو ته وی چې فتح ملایويږي کوم د فتح نو دا پړل کې پټه وای او په خلی د نه وای ان الله تعالی د زړه خبره راخاره کړه قل ورتوایا لو کنتم فی بیوتکم کتاسو په خپل کورونو کې اوسېده نو لبرز الذین را پډاګ شی بو کسان کتب علیهم القتل چې پاغي باندې الله تعالی په علم کې او د الله تعالی په فیصله کې وجل مقرر دی الی مضاجعهم د خپل را پرې وته غزین ته سکار به را پېښ شي او دلته براغله خو ستاج د مرکم زیاده نه په بل نه بدلیږي ها جی نو دې ته په کې سوچ کې دا مو آیا چې د کور نه راوځم نه د مر نه بغیر بچم چې په کوم ځای کې الله تعالی مر مقرر کړل بل څه کار به دی پیښ شي مال ته براشي نو دا خانه ده چې په جهاد کې را لې عمر شوي مر خواسمو हाँ जी ये जान तो आनी जानी है जिस शान से कोई मक्तल में गया वो शान तो बाकी रहती है ये जान तो आनी जानी है इस जान की तो कोई बात नहीं خبر دار چې کم زیله ته وراله خبر استا پر عمل پر کردار کړه چې ته چرته ورځي او په خیال ورځي مری خو خلک اسم مری د مر نه وسوک بچ نه دا مطلب شو
وليبتلي الله ما في صدوركم دې لپاره چې وازمي الله تعالی هغه اخلاص چې تاسو په زړونو کې دی چې دا ډېر ځان مخلص کې او مؤمن کې چې الله تعالی ورګه د ایمان د لګوټنګو چې څومره دی وليمحص ما في قلوبكم او دې لپاره چې الله تعالی صفا کې هغه وسوسې چې تاسو په زړونو کې دي د شیطانانو طرف نه دا شیطانانو دا وسوسې دې نه لري والله عليم بذات الصدور والله تعالی په دې په څه چې نو کړي ان الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان خجي اوس کوم صحابه کرام چې مخلصین او غیر د میدان نتلی دي داغي په باره کې څه خبره ده الله تعالی وی دا دې بازي کمزورې وي دا کمزورو په وجبانه دا عمل د دین وشو او دا داغي هغه دنیايي نتیجه او آخرت کې الله تعالی دې ته معافي کړي ان الذين تولوا منكم بشک کسان چې واپس شي استاد سنا یوم التقى الجمعان پکم اور چې مخامخ شو دوه ډلې دی او بلتا دوه ډلې وي کنه جمعان جماعت دوه پارټي یو د پیغمبر پارټي او بل د شیطان پارټي نو انما استذلهم الشیطان دا شیطان خو یولیو ببعض ما کسبوا د ځینې عمل په وجه باندې اوس دا ځینې عمل څه مطلب دا دی چې کوم صحابه کرامو چې په دغه وخت کې د جنگ د میدان نه تللی اگر چې بیا رااله نو دا تللی ولي دا تلل خو نقصان وکړه دا غلطي خو نو د قرآن په دې باندې وایي چې انما استزلهم الشیطان ببعض ما کسبوا دا شیطان او خیول د بعض عمل په وجه ادي معنا د دې څه کمزوري وا او د هغه کمزوري په وجه باندې شیطان په دې باندې دا چلو کو نسبت خو شیطان ته کیږي یعنی مطلب دا نه چې یو کمزوري بل کمزوري را پیدا کوي یو ګناه بل ګناه لپاره لار مواري لکه یو نیکی چې د بل نیکی لپاره لار مواري د نیکی د قبلېدو نه خدای چې سړی له بل نیکی توفیق ملاو شي او د ګناه نه خدای چې سړی باندې بل ګناه کوي لکه خلک وایي یو دروغ رښتیا کوي اصل دروغ به پس نور وي یو دروغ وي او بیا هغه دروغ رښتیا کول غواړي نو دا هغه دروغ د رښتیا کولو لپاره بس پکاري سل دروغ بنو پکاري مطلب دا دی چې ګنام بچی راوړي او نیکیم بچی راوړي چې ګناه دی وکړه نو دا ګناه نتیجه به یو دی چې ورپسې به بل ګناه کوي چې توبه دی وینيسته او چې نیکی دی وکړه نو دا هغې د قبلېدو د خدای په دربار کې د مقبول کېدو نښه دا ده چې تاله به د بلې نیکۍ توفیق ملاوېږي اوس دا چې د دې صحابه کرامو هغه غلطي څه وه چې د هغې په وجه باندې د دې نه دا غلطي وشوه نو موږ ته خو پته نه لګي خو تفسیر البحر المحیط ابو حیان اندلسي رحمه الله په البحر المحیط کې چې تا ته ما وې دا د تفسیر قرطبي نوم ډېر مخکینی تېر شوی هغه وایي چې وقال بعض العلماء وی ما تم پته نشته دی خو ځینې علما ویلي دي چې هغه غلطي د دې څه وه هغه وی حبهم الغنیمة والحرص على الحیات هغه د غنیمت محبت هغه د غنیمت څه محبت او دا چې په دې ژوند باندې ژوند سره مینه وه او د محبت د چا سره د غنیمت سره چې هغه ته ولیدل چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام راته ویلي چې مه کوزېږئ خو چې غنیمتونه یې لیدل نه راکوزو او که زمانه تپوس وکړې نو زه به وایم چې فتحه ما درته وختي دا ترجمه وکړه چې من بعد ما اراکم ما تحبون څه ترجمه ما وکړه پس د هغې نه چې الله تعالی تاسو ته وښودو هغه شی چې ستاسو ډېر خوښ و هغه څه فتحه نو ما د غنیمت هغه معنا مو نه کړو د صحابو مې دومره لحاظ وساته ستا د وجې نه مې نه ساتلی زما په خپل زړه کې مینه ده تا نه نه یېرېږم چې ته به زما خلاف پروپیګنډه وکړې کوه که نه لږې کېږي یو پکې تم شه په دې وجه مې ونه کړه چې تا نه یېرېږم او یا تا نه څه تمه کوم خو زما ضمیر زما ذهن ما ته دا وایي چې هغه دوی چې په کوم شي په محبت کې راغلي و هغه څه وه هغه فتحه وه خو دا هم د الله تعالی خوښه نه وه فتح محبت دی خو د پیغمبر به محبت خو یې مه غالب کوه که د پیغمبر د اطاعت به نه خو یې مخکې کوه که د فتح محبت دی ځه خو د پیغمبر خبره خو مه نه کړه چې راته وایي چې مه کوزېږه نه مه کوزېږه او دومره په کلکه یې راته ویلي دي چې که زمونږ غوښې خوړې نو هم منه راځي دا خو غلطي وه دی ته خو به غلطي وی نو دا خو نشم ویلی چې دا غلطي نه وه او د دې غلطۍ باوجود هم زمونږ په شانې په کروڑونو خلکو نه ښه دي زما په شان چې په کروڑونو ویربونه را پیدا شي نو د هغې ګرد ته نه رسي د هغو د خپو خاورو ته نه رسي زمونږ نه ډېر زیات ښه خو خبره خو دلته د الله تعالی کلام بیانوو که نه د بنده خبرې خو نه کوو که دا بنده لیکلی وی نو ما به دا ځای کټ کړی ما به ورته چې دا پکې لرې کړه دا پکې ډوبی باندې خو دا خو د الله تعالی خبره ده نو څه مطلب دی چې د صحابي په محبت کې د خدای سره دشمني شروع کړم ته خدا کار کوي دی خدا چلم کوي دی د دې پروا نه ساتي دا او کباړخانې والا دی دا مطلب دی خو که په خبره پوهېږي ولقد عفا الله عنهم والله تعالی دې ته معافي کړې ده د دې باوجود یعنې بدل ته نه علي ان الله غفور حلیم بېشکه الله تعالی بخونکی دی او صبرناک دی یا ایها الذین آمنوا ایماندارو لا تکونوا کالذین کفروا
دا به پرې کافرانو کې پرې یهودیانو کې هلته په مکه کې په مدینه منوره کې نور خلک پاتې شوي وایي موږ ورته وایي چې مزه یې غزاله نو څنګه دی پروت دی که نه دی پروت ژېړه خوله پروت دی وایي ما ورته وایي چې مزه اوس دا دی ژېړه خوله پروت دی نو ورته وایي ته د ځانه مرګ لرې که که نه ته به نه مرې ته به یو ځل ژېړه خوله نه پرېږدې خو ستا او د هغه دا فرق دی چې هغه د غیرت په ځای کې مړ شو شهید شو او ته به په بستره باندې او په پوزکي باندې به دا پوندې مږې او ساه به دې نه ځي نو مرې خو به تم نو دا خوښه ده دا دې خوښه ده که د اسلام د غیرت دپاره غیرت او په دین باندې غیرت وکړې نو شهید شي نو دا ښه ده یا ایها الذین آمنوا یا کسان چې ایمان راوړی لا تکونوا کالذین کفروا مه کېږئ دا کسانو په شان دي چې کافران دي وقالو او دی وایي لاخوانهم د خپلو وروڼو په باره کې اذا ضربوا فی الارض چې کله هغوی سفر کوي په ځمکه کې د اسلام د غلبې دپاره ګرځي او کانو غزن یا دی غازیانی غزن جمع د غازن د غازی غزا کوونکي ته وایي مجاهد یا دی غزا کوونکي څه وایي د هغې په باره کې وی لو کانو عندنا کدی زموږ سره پخوا کې وی او تلي نه وی نو ما ماتو نو نه به وی مړه و ما قتلو او نه به وجلي شوي وی یاره چې دلته په کور کې ناست وی نو نه به وی مړ نو ته دا خبره دی غلطه ده او دا خبره دی ولې کوي ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم چې وګرځي الله تعالی د دیو دا خبره حسرة افسوس في قلوبهم په زړونو د مسلمانانو کې مسلمان ته ردی د پاره وای مثلا دغه مسلمان چې کوم شهید شو دغه زوی ته به وای دغه پلار ته به وای دغه رور ته به وای یاره بس ما خو ته وی چې مزه او ما ته وی چې مزه خو بس ما یو نه مل نو کني نه دا د مطلب دا نه چې هغه سره همدردی کوي خو دغه د زخمونه خره تازه کوي دغه د زخمونه خره تازه کوي چا په خپه شي په هغه سن 79 کې یو سړی مړو وایي په خبره باندې ډېر غټ سړی نو زما یو دوست و په ډېر زیات خپه نو بس هغه بل یو دوست مې هغه به سره یو بل چل کاوه هغه یاره دا ډېر واقعي دا ډېر غټ سړی دا ډېر بد وکړو نو هغه ته ما ته دا په مخه بولې وې زه په دې خپه کوم دا زخمونه پې را تازه کوم نو هغه به ژړل بیا یاره دا جبې داسې راوتې وه دا داسې چل شو دا خو ښه نه وشو بس ته پړیم په ژړا وشو نو دا چل خلکو له ورځي نو دا د مسلمانانو ته وایي که دا زما په خوا کې وی نو ده به نه وی مړ دا د دې دپاره نه چې د پړه کې څه همدردي ده د مسلمان سره خو تا پې خفه کوي تا سره همدردي نه کوي ښه دې خفه کوي والله یحیی و یمیت ژوندي کول او مړه کول خو الله تعالی کوي والله بما تعملون بصیر الله تعالی ستاسو د عملونو خبردار دی ولئن قتلتم او که تاسو ووژلی شئ فی سبیل الله د الله د دین د غلبې دپاره په جهاد کې فی سبیل الله څه مطلب دی هسې په دې لارو کوڅو کې دا د غزا خبرې کوي د احد غزا ده نو فی سبیل الله ترجمه غلطه مه کوه ولئن قتلتم فی سبیل الله او که تاسو ووژلی شوئ د الله تعالی د دین د غلبې دپاره د جنګ په میدان کې او متم یا په خپل مرګ مړه شئ جهاد له لاړ شئ او هلته د باندې ته به راشئ او مړ شئ نو لمغفرة من الله ورحمة بخنه د الله تعالی د طرف نه او خاص مهرباني د الله تعالی د طرف نه چې تا ته ملاویږي خیر مما یجمعون دا غوره دا اسنه چې د خلک راجمع کوي کوم مال دولت چره ولئن متم او کتا سمړ شي او قتلتم یا وجل شي د چا د لاسه د الله د دین د غلبې لپاره نو لا اله الله تحشرون ټول به الله تعالی ترجمه کوي فبما رحمة من الله لنت لهم نو دا غوره نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صحابه کرامو سره بیا ډیره نرمي وکړه ډیره سختی وسره ونه کړه حالانکه دومره چې څوک خطایي وکړي چې د هغې په وجه باندې هغه فتح په شکست کې بدله شي هغې له خلک ډېره سزاګانې ورکوي داسې فوجیانو له او داسې سپایانو له خلک ډېره عظیمه سزا ورکوي لیکن نبی علیه الصلوۃ والسلام دې له سزا ورنه کړه نو الله تعالی د صحابو ته وایي چې دې ته نه ګورې دا پیغمبر د سره څومره نرمي کوي داسې غلطي که د بل فوج کمانډر دی او د هغه فوجیان داسې غلطي وکړي چې هغه ورسره څه کوي بیا لیکن تاسو ته دا د دې غږ نه کوي فبما رحمت من الله پس خالص د الله تعالی پر رحمت باندې لنت لهم اے پیغمبر ته دې ته نرم ملاو شوی ولو كنت فظا او که ته سخت زړی وي خشک مزاج وي فظ اصل کې د لرې اوبو ته وي په لرې کې چې دننه دا اوبه وي که نه نو هغه څنګه وي سړی بوی نه شي کولی له خولې له به یې سره نو فظا معنا دا ده چې سړي لیدی او سړی ته تښتېدی تند مزاج تیز مزاج والا تیز چې په هر خبره باندې خامخا پاغي کې د ار پهلو بل پهلو پکې د خوبه هم وي خدای پکې خامخا د غصې پهلو رو باسي نو داسې نه فبما رحمت من الله پس خالص د الله تعالی په مهرباني باندې لنت لهم ته دې د پاره نرم ملاو شوی ولو كنت فظا او که چرته ته سخ زړې یعنی خشک زبان فظ تند خویا تیز جبه والا
او غلیظ القلب سخت زړه والا چې زړه دې ځینې سړي جبه تیز وي خو زړه یې سخت نه وي زړه کې نرمي ډېره زیاته وي خو هسې په بعضې وخت کې خبره لږه تیزه وکړي خو چې سړي جبه هم تیز وي او بیا لا زړه هم سخت وي نو دا خو بیا ډېره ګرانه خبره نو دا دواړه ذکر وي ولو كنت فظا او که چېرته کې وې ته سخت جبې والا تیز جبې والا او غلیظ القلب سخت زړه والا چې په چا دې زړه نه سوځېده او رحم در پکې نه و نو لنفضوا من حولک نو دی به خواره واره شوي استاد خوانه دا ستا خواته چې راغونډي نو دا ځکه چې په تا کې نرمي ده او که چېرته دا نرمي نه وی نو بیا به ستا په خوا کې راتلی نه بیا فاعف عنهم نو معافي ورته کوه پرېږده واستغفر لهم او د دې لپاره د الله تعالی نه بخښنه وغواړه وشاورهم فی الامر او په مضبوطو په اهمو کارونو کې د دوی سره مشوره کوه فی الامر معنا فی الامور المهمه په اهمو او غټو کارونو کې فاذا عزمت چې کله دې اراده وکړه فتوکل علی الله بیا په الله باندې اعتماد کوه مشوره وشوه او د مشورې نه بعد بیا څه چل شو فیصله وشو نو بیا په فیصله ورځه بیا مشورې معنا دا نه ده چې په هغه معامله کې به مشوره کوي چې کومه معامله کې الله تعالی څخه خالص هدایات ورکړي نه چې د الله تعالی له طرف نه پکې واضح هدایت نه وي نو هلته به مشوره کوي مشوره ډېره هم شی دی خو په مشوره باندې آرام نه حلالیږي په مشوره باندې فرایض نه ختمیږي او ساقطیږي مشوره په هغه کارونو کې پکاري چې په کوم کارونو کې قرآن او سنت خاموش دا ته پکې حق ته پکې په دې کې به مشوره کوي چې لکه موږ فرض دی که نه دی په دې کې به مشوره کوي چې زکات فرض دی که نه دی په دې کې به مشوره کوي چې اسلامي حکومت قایمول فرض دی که نه دی په دې کې به مشوره کوي چې جهاد شته که نشته نو دې کې مشورې ته حاجت دی دې کې ستا مشورې ته حاجت ده الله تعالی فرض کړي د مخکې نه ته په دې کې مشوره وکړې زید لاړ شي که عمر لاړ شي او دغلته مورچې جوړه کړو که هلته جوړه کړو او عراق ته لاړ شو که فلسطین ته لاړ شو کشمیر ته لاړ شو که بوسنیا ته لاړ شو په دې کې مشوره کوه دې کې مشوره مه کوه چې غذا فرض ده که نه ده دا مطلب شو ان ينصركم الله که الله تعالی په تاسو سره مدد وکړي فلا غالب لكم نو په تاسو به څوک غالب را نه شي وان يخذلكم او که الله تعالی ستاسو مدد پرېږدي فمن ذا الذي ينصركم من بعده څوک دی هغه چې ستاسو مدد به وکړي د الله نه پس امریکا بیا مدد نشي کولی یهودیان هم نشي کولی وعلى الله فليتوکل المؤمنون د امریکې د وجې نه خدای ته په خپل کور کې اور بل شو نه به ستاسو مدد وکړي د امریکې د جنګ د په خپل سر واغېستو نه په کور کې ته اور بل شو نو د الله تعالی مدد کوه چې د الله تعالی د مدد وکړي ته په امریکایانو او په یهودیانو پسې روانې د هغوی ته کور نه په مخه تاوېږې لوپره یو لوپر هغه او یو لوپر بل دی دا مطلب شو وعلى الله فليتوکل المؤمنون او په الله تعالی باندې توکل وکړي ایماندار الله تعالی ته د ایماندار خپل کارونه وسپاري په الله تعالی د اعتماد وکړي توکل دا مطلب اسباب را پیدا که خو اعتماد په چا کوه په الله تعالی د توکل ښه تشریح به ان شاء الله ولذي په سورة یوسف کې راځي وما كان لنبي ان يغل دا د بدر سره متعلق خبره ده چا وی دلته هم ده په بدر کې یو صادر چرته کې ورک شوی نو چا به ویلي کېدای شي منافق ویلي کېدای شي هسې یو سړي په ښه نیت دا خبره کړې وه چې یاره دا به پیغمبر علیه السلام د ځان لپاره اغوستی الله تعالی وایي دا خبره مه کوه پیغمبر غلا نه کوي پیغمبر داسې شی نه لري چې د قوم مشترک مال دی غلا یا غلو اصل کې د اجتماعي مال نه غلا کول غلا غلا ته پښتو کې هم غلا او په عربی کې هم غلا خو په عربی کې هغه غلا چې د اجتماعي مال لکه د مدرسې مال دی د جومات فنډ دی د قام فنډ دی د یو کار دپاره راوتی دی چې هلکه د قام دپاره د ښېګړې دپاره پې کار وکړي دا د سکول فنډ دی دا د روډ دی دا د اسپتال دی پوهېږې په خبره نو اجتماعي فنډ دی او د هغې نه دی غلا وکړي نو د قیامت په ورځ باندې به دا څه شی چې ده پټ کړی که نه که د سیمټو بوجۍ پټه کړي که خښتې پټې کړي که پیپې پټ کړی که بل څه شی که دا به په دې شا باندې سوري او یو جنډه به پکې ولاړې او بیم بیم به کوي چغې به وایي وما كان لنبي ان يغل او مناسب ندی او ممکن ندی د پیغمبر دپاره ان یغل چې دی په مال کې خیانت وکړي دی د قام مال وخوري ان یغل معنا کوه چې دی د قام مال وخوري د خلکو مال وخوري د خلکو پیسې وخوري او نور خلک خو یې داسې خوري چې سم داسې راته وویلې چې دا کاسم پسې راوسټي سمه او داسې ورته ښکاري لکه ته به وایې چې دا د مور پی دی وایي نه نه دا کمیشن ته خو دی بلکل سم جایز وي دا خو داسې ده لکه دا چې د ده دپاره په ازل کې لیکلی بلکل ومن یغللو او چا چې په اجتماعي مال کې غلا وکړه د قام د مال نه غلا وکړه
نو یاتی را بوړي بما غس غل چې درا پټ کړي یوم القیامت د قیامت په ورځ دا پیپونه میپونه او دا سیمټو بوجي او دار سبه پشای نور چې سنوټونه موټونه کې سبل سي ارزه شي چې دا به پشای ثم توفى او بیا به پورا ور کړی شي کل نفس هر یو تنتا ما کسبت بدل دا عمل چې کړي وهم لا یظلمون او دی باندې بزیاته نکیږي دلته تفسیر قرطبی او ټکی لیکل دا واوره ومن الغلول واغلا دیتم وی ومن الغلول دام غلا دام د قام نغلا دا هدايا العمال چې کم کسان سرکاري افسران دي او غیله خلق تحفه وړي نو دا تحفه ولا ولي وړي ځکه چې کنه وجه د پلاس کې کار دی د په قلم کې زور دی چې کنه دې طرف ته پکې سوکي نو افسران ولا چې کمی تحفه خلق وړي نو دام په مالی قوم په مال کې خیانت دی ځکه چې د سره د قام مال دی او دوله تحفه راوړي نو مطلب دا دی چې دی بیا څه کوي بیا هغه طرف ته زور کوي دا مطلب دی وحکمه فی الفضیحة فی الآخرة حکم الغال او د حکم په شرمېدو کې په قیامت کې دا غسړي په شان حکم دی چې کوم څه دی غال چې کوم غل دی غل مونږ چې واړو کنه نو دا کارغان دا بده دی وړو بچو د چرګ دا واړه بچینو دی په براتله نو ماته د وړکواله چې یاد چې کارغه به مولید دلته بچرته کې چرګ په ډیران ګرځیدې ولته کې به سره دا واړه دا واړه بچي وشه موږ به غال نو هغه بیا وتختید نو ګوره غال پاروي کې غال به نه غال هغه د پښتو ټکی دی حکم الغال د حکم د چاره د غل پشان دی چې سرکاري افسر دی او هدیه ول راځي تحفه سو کوله جوړه جامې راوړي سو کوله کریټ سره راوړي ها انګور ول راوړي بل سره دی روجه چاکو ول وړي ها دی روجه چاکو ول په تحفه کې نو دام غلا ده چې هغه والی ځکه چې چل وای کنه بل یو غریب سره هغه ولې نه ورکې دلې ورکې دا مطلب شو افمن اتبع رضوان الله آیا هغه څوک چې ورپسې دی د الله تعالی پر رضا پسې د الله تعالی رضا طلب کوي کمن دا هغه چا په شانته دی باب سخط من الله چې اخته د الله تعالی په قهر او په غضب او ما واه جهنم ورده سه دوزخ او بیس المصير اور بس ځای واپس دی هم درجات عند الله دار چا مرتبه دی د الله تعالی په نسبانه د نیکانو او د بدانو د نیکانو مرتبه بر طرف ته دی او د بدانو غسری هغه کته جهنم طرف ته دي والله بصير بما يعملون والله تعالی خبردار دی دا خلق دا عملونه لقد من الله على المؤمنين د پیغمبر خبره منه دا پتا سو د الله تعالی احسان نه چې پیغمبر علی نو خبره منه کړه لقد من الله على المؤمنين بشک احسان وک الله تعالی په مؤمنانو باندې اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم چراویل کې پدې کې یو پیغمبر د دې خپل ځانونو نه یتلو انسان دی یتلو علیہم آیاته چلولی دی په مخکې دی الله تعالی آیاتنا و یزکیهم او دی پاکي و يعلمهم الكتاب والحکمت او تعلیم تورکې د کتاب او د پوهې د دین د سنت و ان كانوا من قبل لفی ضلال مبین اگر چې دی پیغمبر دراتلو نه مخکې په ښکار گمراهی کې او لما اصابتكم مصیبه آیا ارزل چې تاسو ورسو نور خلق ته یو مصیبت نو قد اصبتم چې ورسې تاسو ته مصیبت او لما اصابتكم مصیبه آیا ارزل چې ورسې تاسو ته یو مصیبت قد اصبتم مثلها چې تاسو د دین مخکې رسول او د دې د چند په بدر کې تاسو د دین هغه تسره رسول نو قلتم تاسو وی ان هذا د کوم ځای نه راغی قل ورته وایا هو من عند انفسکم دا تاسو د خپل ځانونو طرف نه راغی دا غلطی په تاسو کې ده نو دا به بدل کوم څه چې الله تعالی وی تاسو د خپل ځانونو طرف نه راغی نو زه په دې ایمان نه لرم نو کته په نه لري نو ته وای زه په لرم قل هو من عند انفسكم ورتوا اذا استاسو خپل ځانونو طرف نه ده ان الله على كل شيء قدير بشک الله تعالی پر سبحانه قدرت لرونکی دی وما اصابكم او مصیبت چې تاسو ته ورسېدو یوم التقى الجمعان په کوم ور چې مخامخ شی او بل تدوړلې فباذن الله ان الله تعالی په اذن او په حکم رسیدلې وليعلم المؤمنين او دې لپاره چې الله تعالی مؤمنانو پیژني وليعلم الذين نافقوا دې لپاره چې الله تعالی د منافقانو مو پیژني او راجدای کی وقيل لهم او دې منافقانو ته ویلې شو دا غشوت مقام نه درس و منافقان واپس کېدو نو دي ته ویلې شو چې تعالی او راشي قاتلوا فی سبیل الله او جنگيږي د الله د دین د غلبې لپاره او ادفعوا یا زمونږ د دفاع او کې جنگيږي ما او خیر دې د مسلمانانو ډله غټ ښکارا کې یا او جنگيږي او ادفعوا سمانا ده دفعوا کې نو تفسیر ابن کثیر وی
چې کثروا سواد المسلمین، د مسلمانانو ډله خو به د باندې ډېره ښکاره شي که نه، خیر دی هسې اوړی راوړی. دا مطلب دی ادفعوا یا د مسلمانانو ډله ډېره کوي. قالو دی وی لو نعلم قتالا که مونږ ته پته وی چې جنګ دی، که مونږ ته پته وی چې نن جنګ دی لاتبعناکم، مونږ به در پسې درغلي وی، خو دا خو جنګ نه دی، دا خو خودکشي ده، دا خو ځان وجل دي، نو ته خو جنګ نه وی. مونږ درته وی دلته پاتې شئ تاسو پسې هلته ووتئ، نو دا خو جنګ نه دی، خودکشي ده. خجی کشاف دا ترجمه کړی وی لا یقال لمثله قتال، دې ته خو جنګ نه وی، وی هو القاء النفس الى التهلكه، دا خو ځان وجل دي، ځان وجل رسول زی تاسو ځان وجل مو ځان نه وجل. قالو دی وی لو نعلم قتالا که مونږ ته پته وی چې جنګ دی نو لاتبعناکم، مونږ به در پسې درغلي وی. هم للکفر یومئذ، هم دا منافقان چې دي للکفر کفر ته یومئذ په دغه ورځ باندې اقرب ډېر نږدې دي منهم د دوی نه للایمان ایمان ته. ایمان خو پکې شته نه، نو بیا وایي ظاهري ایمان د دعوې ایمان، مطلب دا دی چې په دغه ورځ باندې دی د ایمان د ظاهري دعوې په نسبت باندې په ډاګه د کفر ته زیات نږدې و، ځکه د کفر ملای مضبوطه کړه، د کفر زور زیات کړه. د مسلمان زور کمول د کفر زور زیاتول دي، د مسلمان زور کمول د کفر زور زیاتول دي. په دې پښتو ځان پوهې که تفصیل به مې راته کړی وی، خو چې وخت وی. دا مطلب یقولون بافواههم، دی په خپلو خلو وی ما لیس فی قلوبهم، چې پړونو کې نشته. والله اعلم بما یکتمون، والله پوه دی په هغه څه چې دوی پټوي. الذین قالوا لاخوانهم، دا کسان دي چې وایي د خپلو وروڼو په باره کې وقعدوا، او په خپله راناست دي، په خپله خو ناست دي. لو اطاعونا، که زمون خبره منلې وی نو ما قتلوا، دی به نه وی وجلې شوي. نو چې تم ناست یې او هغه هم کښېني نو دا جهاد به څوک کوي؟ ځکه وایي چې که ته په خپله تللی وې او ده ته دې ویله چې کښېنه، خو بیا هم لا خبره ذهن منله، خو چې په خپله هم ناست یې او بل ته هم ته کښېنه، نو دا میدان د دې مطلب دا چې ته کفر ته میدان خالي کړې، چې ته په خپله هم نه کوې غذا او بل ته هم یې مه کوه، نو دې څه مطلب شو؟ کفر ته میدان خالي کړه. نو که اوس دا مسلمانان تا نه پېژني، نو دا باسه ماتو قړاني بیا چې بیا هم تا نه پېژني چې ته د کفر ایجنټ یې. دا مطلب لو اطاعونا، که دی زمون خبره منلې وی ما قتلوا، دی به نه وی وجلې شوي. قل ورته ووایه فدرؤوا، لرې کې دفع کې عن انفسکم الموت، د خپلو ځانونو نه مرګ، ان کنتم صادقین، که تاسو رښتیني یې. څه مطلب دی چې دا هلته لاړ نو ځکه مړ شو، نو ته خو نه تللی، نو ته ولې مرې؟ ته به نه مرې. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا، او ګمان ونه که په کسانو باندې، بالکل چې ګمان ونه کې په کسانو باندې چې وجلې شوي د الله د دین د غلبې دپاره په جهادونو کې، امواتا د مړو ګمان پې ونه کې، بل احیاء عند ربهم، بلکې دی ژوندي دي د خپل رب په خوا کې، یرزقون، دی ته باقاعده روزي ملاویږي، روزي ورته ملاویږي. فرحین، خوشحاله دي بما آتاهم الله من فضله، په هغه فضل چې الله تعالی وله ورکړی دی، هلته وله ډېر لوی فضل ورکړی دی. ویستبشرون، او دی خوشحالیږي بالذین، په راتلو د هغې کسانو لم یلحقوا بهم، چې لا نه دي ملاو شوي د دې سره، من خلفهم، د رستو نه را روان دي، چې په دې میدان د جهاد کې نور خلک را روان دي او لا د اوسه پورې شهیدان شوي نه دي او دوی ته را رسېدلي نه دي، نو دوی خوشحاله دي چې که خیر دیم را روان دي زموږ خواله به راځي. دا مطلب شو. ويستبشرون، او دی خوشحالیږي بالذین، دا کسانو پر عمل باندې لم یلحقوا بهم من خلفهم، چې لا نه دي ملاو شوي د دې سره د رستو نه، لکه هغه د بدر او د احد صحابه کرام، نو هغه د قیامته پورې چې کوم غازیان او شهیدان روان دي، نو په دې پسې څه دي؟ خوشحاله، چې که خیر دی به په موږ پسې را روان دي. او چې راشي نو الله خوف، په دې خوش یستبشرون، په دې خوشحاله دي چې الله خوف علیهم، چې نه به وي یره په دې باندې، ولا هم یحزنون، او نه به دې غمجن شي که چېرته دیم شهیدان شو. و چې څنګه مونږ نه یاره او ترخه ختمه شوه، نو که دې زمونږ په دې لاره روان شو که نه مونږ ته راورسېده، نو بعد د غمونو نه به ایله بېغمه شي. شهادت یو داسې کار دی چې دا سړی د خوشحالو مرکز ته رسې او د غمونو نه بېغمه کوي. یستبشرون، دی ډېر خوشحاله دي بنعمت من الله، د الله تعالی په نعمت باندې، وفضل، او د الله تعالی په خصوصي فضل، وان الله، او په دې خوشحاله دي چې الله تعالی لا یضیع، نه ضایع کوي اجر المؤمنین، اجر د ایماندارو. دې چې کومه نیکي کړې ده نو الله تعالی دغه نیکي نه بربادوي. دا الذین استجابوا لله والرسول، دې کې هغه واقعې ته اشاره ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د احد شهیدانو د دفن نه فارغ شو، نو فورا صحابه کرامو ته وی چې ځئ چې ځو، نو دې ته وی غزوه حمراء الاسد. حمراء الاسد یو علاقه وه، هغې ځای پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم لاړو او د دې تعاقب یې وکړو.
چې تعاقب وکړو په لاره کې چې دی روانو کنه نو د هغه طرف نه یو سړی راغی نعیم دا غنمو نعیم ابن مسعود اشجعی د بنو اشجع قبیله یو سړی او نبی علیہ السلام ته وی چې ګوره یاره دا ابو سفیان د ډېر غوسه را روان دي او د یو ځای نه ولا مدد راغی او د بل ځای نه ولا مدد راغی او بیا په دې مدینه باندې راځي نو نبی علیہ السلام یې بس ورته وایي چې راځه پرېږده چې راځي نو د دې ایمان ښه مضبوط شوی صبر وکړه اوس به ته نو دا خو د خدای زمری و زمری وایي چې زخمي شي بیا د هغه مقابله ډېره ګرانه چې روغ وي که نه نو د هغه سره ګزاره کېږي خو چې زمری یو ځل زخمي کړو نو بیا د هغه نه ګټه کول ډېر ګران نو دا خو د الله تعالی زمری و بیا نو ایمان یې ښه مضبوط شو ایمان یې څه شو فزادهم ایمانا ایمانونه دا ورته زمری یوازې ما نه دی ویلی پوهېږې په خبره باندې ابن الاسیر یو کتاب لیکلی دی اسد الغابه فی معرفت الصحابه وایي که صحابه پېژنې نو دا د ځنګل زمري وګورئ ښه اسد الغابه د ګڼ ځنګل زمري دی ولې نوم یې ښودی دی نو بس دی وی چې صبر وکړه اوس خو مونږ ته زخمونه ورسېده او مونږ یې په خوند پوه شو نو چې دا راغلي وی نو پته به هغوی هم په دې پوه شو چې ګورې خبره خرابه بیا یو بل سړی و الله تعالی هغه نه یو کار واغسته پوهېږې په خبره معبد د بنو خزاعه قبیله یو سړی و معبد خزاعي دا بنو خزاعه قبیله د نبي علیه السلام حلیفانو دا سړی مسلمان نه و خو دی چېرته په شکار باندې مکې طرف ته روانو نو چې مکې معظمې طرف ته په شکار روانو نو لار د هغه ابو سفیان د قافلې سره هغې ورته ویل لکه په کومه رالی وی یاره د دې مدینې د طرف نه رالم لکه وی څنګه چل هلته په یاره وی توبې وباس هغه مسلمانان داسې په جذبه را روان دي چې ژوندي م خوري پرېږدي م نه خپې وباسئ که نه بیخه م وباسئ بلکل بس هغې خو بیا لاړه پې خپل هغه د راتلو هغه اراده یې سره د دې معبد خزاعي د پروپیګنډې په وجه کار جنګ کې پروپیګنډه ډېر کار کوي وی ګوره را روان دي د پسې پرېږدي م نه دا مطلب شو او دلته بیا مسلمانان څه ورځې ایثار شو حمراء الاسد کې څه وخت ایثار شو یو تجارتي قافله راله د هغې سره تجارت هم وکړو هغې کې مولا الله تعالی ګټه ورکړه دنیا ګټه هم شو او د آخرت هم شو دا او دې کې مطلب څه د نبي علیه الصلاة والسلام ګورئ په دشمن باندې روب اچول دشمن اوسان خطا کول د دشمن وار خطا کول لکه نن چې ستا نه وار خطا کړی دی د نن وار خطا دی په کار دا وه چې تا د هغه نه وار خطا کړی وی پوهېږې په خبره باندې نو دا په دشمن باندې دا د دې دپاره چې هغې په پاول کې دا خیال وي دا خو هسې زخمیان شوي دي دا به اوس یې خپل زخمونه پټۍ مټۍ بدن لکه یو ګوټ ګوټ به ګرځي او چې پته ورته ولګېده چې نه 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 هغه خو نه د بچو نه خبر دی او نه د ده نه د پیغمبر ورسره دی او را روان دي راپسې نو بس وایي چې صرف په مونږ ته به مکې پسې را نه شي نور دی خیر دی خو منډه یې کړه مکې او هلته چې ورسېدو نو خلکو والا بیا پیغورونه خلکو ته یې څه چل یې وکړو وایي جنګ هم وګټه وایي څه م وګټل وی اویا کسان هم مړه کړو په جنګ کې خو مړي کېږي جنګ خو وایي دی ته چې پکې مړي کېږي غنیمت هم کم دی چې راوړو وی سم نه دي راوړي وی ښځې م راوستې وی نه وی غلامان وینځې م راوستې قیدیان هم راوسته وی نه وی تاسو ته شو سر ته شو جنګ ته شو جنګ دې ته وایي نو هلته هغوی هم ښه یو بل دغه کړو دا ملامته کړو چې تاسو څنګه جنګ وکړو تاسو مدینه لوټ نه کړه نو دا د الله تعالی هغه خصوصي مدد و ولقد صدقکم الله وعده دا د الله تعالی غیبي مدد نه ونسو د نننۍ زمانې د جنگ ماهرین دی وایي چې دا ولې چې دې ځان ته ډېر زیات پخناټیان وایي دا دی وایي چې په دې احد کې دي دا کورونه ولې تعالی نه کړه نو دا مطلب شو دا مطلب دی ها جی الذين استجابوا صحیح مؤمنان غدي استجابوا لله چې خبره ومنله د الله تعالی او رسول او د پیغمبر دلته پته ولګېده که نه ها چې خبره د پیغمبر وه خو الله تعالی وی دا زما خبره هم ده حکم د پیغمبر حکم د چای د الله تعالی استجابوا لله والرسول چې دې خبره ومنله د الله تعالی او د پیغمبر من بعد ما اصابهم القرح پس د هغې نه چې دې ته ورسېد زخم للذین احسنوا منهم واتقوا دای کسانو دپاره احسنو چې ښه عمل کړی دی منهم چې دوی دي بیانیه واتقوا او تقوی اختیار کړی دا اجر عظیم دی دپاره ډېر لوی اجر ملاویږي الذین قال لهم الناس دا کسان دي چې خلکو ورته ووی نعیم ورته ووی ان الناس قد جمعوا لکم دا د مکې مشرکان خو تاسو ته راجمع شوي دي فخشوهم نو یریږئ ته فزادهم ایمانا نو دې خبرې دی له ایمان زیات کو نو ایمان په کم میدان کې زیاتېږي یا لکه د ډوډو په میدان کې د جهاد په میدان کې جهاد په میدان کې د غزا په میدان کې ایمان زیاتېږي نو که ستا ایمان کمزور او زیاتې نه فلسطین ته لاړ شه افغانستان ته لاړ شه کشمیر ته لاړ شه چې ایمان دې کلک شي ته دلته تاویږې نو په دې چل کېږي
فزادهم ایمانا، نو دې خبرې ولا ایمان نورم زیات کو. ایمان نه مراد دلته څه شی دی؟ جذبه جهاد. پته ولګېده چې د چا په زړه کې جذبه جهاد نشته نو دا بې ایمانه دی، بد دقه ټکی دی. فزادهم ایمانا، ایمان یې ولا زیات کو. ایمان نه مطلب دلته څه دی؟ جهاد جذبه زیاته شوه. چې د چا په دماغ کې د جهاد جذبه نه وي، د هندو خلاف، د یهودي خلاف، د امریکني خلاف، نو دا بیا څه دی؟ دا بې ایمانه دی. وقالوا او دیوی حسبنا الله ونعم الوکیل، پورا دی الله تعالی زموږ دپاره، ونعم الوکیل او ډېر ښه کار جوړونکی دی. حسبنا الله ونعم الوکیل به هم وی او میدان ته به وموځي. نو فانقلبوا بنعمة من الله، را واپس سره د الله تعالی د نعمت نه، وفضل او د الله تعالی د فضل نه. نعمت د ایمان هغه تکمیل او فضل هلته کاروبار هم وکړو. لم يمسسهم سوء، ونرسید دیتا څه تکلیف، واتبعوا رضوان الله، ځکه چې دی ورپسې د الله تعالی پر رضا پسې. والله ذو فضل عظیم، او د الله تعالی رضا طلب کوي او د پیغمبر د سنت مطابق طلب کوي، نو بس بیا به صحیح، بیا برته کامیابی. او الله تعالی ډېر لوی فضل والا دی. انما ذلکم الشیطان، دغه سړی خو شیطان دی، دغه نعیم شیطان. ولی یخوف اولیاءه، تاسو یې د خپلو دوستانو نه، چې نن کوم سړی دا پروپیګانډا کوي چې هلکه امریکا ډېر مضبوط قوت دی او یهودیانو ډېر مضبوط قوت دی او هندوان ډېر مضبوط دی او د دې نه ویرېږئ، نو ته ورته وایې ښه ستا نوم په کتاب کې راغلی او ته شیطان یې. دغسې ورته صفا ووایه، وایه ته شیطان یې. انما ذلکم الشیطان. هغه هم نه، نعیم هم د مسعود زوی او قبیله معلومه وه، بنو اشجاع قبیله وه، د ده به هم قبیله معلومه، خو ته ورته وایې ته شیطان یې. چې ته موږ د امریکې نه یری او د هندوانو نه یری او د یهودیانو نه یری، نو ته څه شیطان. یخوف اولیاءه، یری مسلمانان د خپلو دوستانو نه. فلا تخافوهم، د دوستانو نه مه یریږئ. وخافونی، او د ما نه ویریږئ. ان کنتم مؤمنین، که تاسو ایماندار یې. چې د الله نه یریږي نو هغه به بیا د امریکایانو او د یهودیانو نه یریږي. ولا يحزنك الذین، او غمجن دي نه کی تا لره کسان یسارعون فی الکفر، چې دی منډې وایي د کفر په خدمت کې. دا لګیا دي د کفر د خدمت دپاره پیسې لګوي او څه کوي، په دې مه غمجن کېږه. انهم لن يضروا الله شیئا، دي ضرر نشي رسولی الله تعالی ته هېڅ شی، خو تا ته به ضرر رسوي نو ته بیا نرشه میدان ته راوځه، یریږه مه میدان ته وځه. یرید الله، الله تعالی غواړي الله یجعل لهم حظا فی الاخرة، چې ورنکړي دي له څه حصه په آخرت په خوشحالو کې. ولهم عذاب عظیم، او دي دپاره ډېر لوی عذاب. ان الذین اشتروا الکفر بالایمان، هغه کسانو چې هغه قرض اخیستی دی کفر په بدل د ایمان کې. لن یضروا الله شیئا، دي الله تعالی ته هېڅ ضرر نشي رسولی. ولهم عذاب علیم، او دي دپاره دی ډېر لوی دردناک عذاب. ولا یحسبن الذین کفروا، او بالکل دي ګمان ونه کړي هغه کسانو چې کافران دي، چې انما نملی لهم، چې هغه مهلت چې موږ دوی له ورکوو خیر غوره دی لانفسهم، د دوی د ځانونو دپاره. انما نملی لهم، دا دی چې د کفر خدمت کوي او په سر دړم نه راځي او ښه د ورځ ته ورځ ترقي کوي رسي او څه ټیم ترقي کوي، نو ته څه وایې دا د خدای فضل دی په ده باندې؟ نه، انما نملی لهم، موږ دوی له ځکه مهلت ورکوو لیزدادو اسما، چې دوی ډېر ګناهونه وکړي، چې د جهنم هغه منځ ته ور ولوېږي، چې په اول ګناه یې ونیسي خو بیا به کېدی شي چې لږه سزا به یې بیا د لږې غلطۍ لږه سزا او د ډېرې غلطۍ ډیره سزا. نو انما نملی لهم، موږ دوی له مهلت ورکوو لیزدادو اسما، چې ډېر زیات ګناهونه وکړي. ولهم عذاب مهین، او دوی دپاره دی عذاب مهین سپکوونکی. جی، واخر دعوانا الحمدلله.